سره راځي بل یو غټ پروسس او ورډ هغه بیک اپ دی. بیک اپ انفارمیشن چې دی هر ټایم تاسو راکېدای شي ستاسو بجلی یا څه نمونه سیسټم کېدای شي خو انفارمیشن ستاسو ختمېدای شي. د هغې لپاره بیک اپ اخیستل چې کوم دي که هغه overnight که next 2 days که 1 week هغه خامخا پکار دي ځکه چې هېڅ پته نه لګي کېدای شي رینسم ویر ستاسو ارګنایزیشن باندې څوک اټیک وکړي یا داسې یو قسم کار وشي ستاسو ډیټا چې کومه ده هغه ختمه شي د هغې ته اویلیبلیټي ختمه شي څوک ورته اکسس نه شي کولی نو هغې ټایم کې بیا دا بیک اپ چې کوم دی دا ډېر زیات دغه لري اهمیت لري. دا بیک اپ چې کوم دی بیا ته راوستی شي او د هغې بیک اپ په تھرو باندې تاسو انفارمیشن چې کوم دی واپس ریټریو کولی شئ مطلب دی دوباره هغې اولډ سټیج ته راغستی شي. ها اوس په دې کې زموږ سره جدا جدا بیک اپ دي هغې کې بیا خیر بیا فیوچر کې بحث وکړو چې په څه ټایم باندې بیک اپ اخیستی شي کوم نمونه ټایپ بیک اپس دي زموږ سره خو بیک اپ اټسلف چې کوم دی هغه ډېر زیات یو اهم ورډز دی او اهم پروسس دی چې هر یو کس د سکیورټي هغه په مایند کې راځي.